السلام علیکم. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې موږ څنګه کولی شو په پایتان کې ریاضیکي عملې سرته ورسوو. په پایتان کې د ریاضیکي عملیو د سرته رسولو لپاره موږ د پرنټ فنکشن څخه استفاده کوو. د پرنټ فنکشن په منځ کې چې هر عملیه زموږ خوښه وي هغه ورته لیکو او اجرا کوو. مثلا لیکم چې 2 جمع 4 او بل عملیه لیکم چې 4 بخښنه غواړم 4 جمع 2 او 4 منفي 2 او یو بل هم پرنټ 4 منفي 2 4 جمع 2 4 ضرب 2. تاسو کولی شئ چې 4 او 2 نه بغیر نور عدد هم ولیکئ. زه د مثال په طور تاسو ته 4 او 2 لیکم او تاسو کولی شئ چې نور عدد هم استفاده کړئ. 4 تقسیم 2 او دغه تقسیم کې یو بل خبره ده چې د 2 ډوله موږ کولی شو چې دا عملیه سرته ورسوو. 4 تقسیم 2 دغلته موږ فکر ونیسئ. ګورئ دلته په دې تقسیم کې لږ فرق شته. فرق یې دا ده چې یو موږ ته دا چې کوم ده دا موږ ته فلوټینګ ښیي یعنې اشاري ښیي او دا چې دا موږ ته انتیجر ښیي. دا که د دې نتیجه که 3.9 هم راشي نو دا به موږ ته 3 شو کوي. که چېرته 2.1 راشي بیا هم موږ ته 2 شو کوي. که 3.1 راشي بیا هم موږ ته 3 یعنې هغه اشاري عدد ترې لرې کوي او صحیح عدد یې موږ ته ښیي. او دا خو ساده جمع ده او دا ساده تفریق ده، دا ساده ضرب ده. نو راځئ چې برنامه رن کړو. دوستانو ګورئ لومړی ساده جمع ده 4 جمع 2 6 4 منفي 2 2 او بل ورپسې 4 ضرب 2 اته کېږي. بل ورپسې 4 تقسیم 2 ګورئ موږ ته فلوټینګ یعنې 2.0 راغی. فلوټینګ اشاري موږ ته ښیي. او بل ورپسې چې ده دا ډبل سلش والا دا تقسیم موږ ته هغه عدد ښیي چې صحیح وي، هغه اشاري عدد لرې کوي. نو دا چې دا 4 تقسیم 2 کېږي نو دې په خاطر زه دغه تاسو ته 15 کومه. وګورئ چې دا څو کېږي. دا وګورئ بیا هم موږ ته 2 ښیي. هغه اشاري عدد کوم چې پکې موجود و هغه ترې نه لرې کوي. نو دې ته موږ انټیجر ډیویژن ویلی شو او دې ته هم موږ فلوټینګ پوینټ. زه راځم دا کمنټ کوم او دلته نورې عملیې سرته رسوو. مثلا د طاقت دپاره موږ کولی شو چې ولیکو د پرنټ فنکشن په منځ کې 2 په توان د 3 او بل موږ لرو ماډیول دپاره مثلا یا ریمینډر یا ماډیول مثلا 6 نه 7 تقسیمې یعنې ماډیول علامه د دې ریمینډر یا ماډیول څومره کېږي. بل په همدې دغه کې موږ لرو طاقت کې. په طاقت کې موږ لرو چې د اشاري عدد هم موږ ته راونډ اپ کړي. نو د دې لپاره موږ لیکو چې راونډ یعنې راونډ اپ که موږ ته چې شی 3 کل په توان د 0.9 نو دا به موږ ته راونډ اپ کړي. خو څو خانې لومړی موږ دا راونډ اپ کوو نه همداسې پرنټ کوو چې څو راځي بعد هغې نه بیا زه راونډ اپ کوم چې تر څو تاسو ښه پوه شئ. راځو دا برنامه اجرا کوو. ښه د اولني ځواب چې د 2 په توان د 3 اته کېږي د 3 په توان د 0.9 دا وګورئ دومره غټ عدد راغلی. دا اشاریه نه وروسته وګورئ ډېر لوی عدد راغلی. نو دا کمولو طریقه هم زه تاسو ته اوس ښیم. او بل دا پرنټ 6 ماډیول د 2 یعنې 7 ماډیول د 2 بخښنه غواړم 7 تقسیم چې 2 شي که نه نو یعنې باقي مانده څو پاتې کېږي د هغه موږ ته باقي مانده وښیه. نو باقي مانده د هغې چې موږ په 2 تقسیم کړو 3 رسیږي او یو موږ ته باقي مانده پاتې کېږي. نو باقي مانده موږ ته په دې طریقې سره ښیي. راځو په دې غږیږو چې دغه اشاري عدد څنګه موږ کمولی شو. نو د دې اشاري عدد د کمولو دپاره تاسو به راشئ دلته ولیکئ چې راونډ او قوس به شروع کړئ بیا به دلته ولیکئ دغلته به یو کاما او د دې نه وروسته به ورته وایي چې ما ته 3 خانه دا اشاري وښیه. دلته به بېرته قوس بند کړئ
اوس به دا اجرا کوي. ګورئ موږ ته درې خانې اشاریه نور ایسته که صرف درې خانې اشاریه کوي چې نه دا هم لوی عدد د موږ ته دا لږ کوچنی که نو دلته به ته ورته ولیکې چې دوه خانې ماته ولیکه. اوس ګورئ دوه خانې شو او راونډه پې هم کړ هغه که فکر مې شپږ اته اته دا شپږ نهه شو. نو دوستانو مننه کوم ویډیو د خپلو دوستانو سره شریکه کړئ.